مکروفون نیوز ګران دونکو سلام رولې ته راغلاس اکسپریس ټریبیون او ځنه چنئی رسنۍ ساوث چاینا مورنینګ پوسټ وایي چې په کراچۍ کې د بازي طالب قومندانانو غونډه د رسنۍ سره یو ځای جوړ شو په دې غونډه کې دغه طالب قومندانانو وایي چې کېدای شي د احتمال خبره کوي چې داعش سره د مبارزې په خاطر باندې طالبان او افغان حکومت یو موقت تور بند وکي تر اوسه ورته لا حتمی شوی نه ده خو طالبانو رهبری شورا کې دا خبره مطرح شوې ده او قطر دفتر ته دا کار کوي نو د قطر دفتر ته لارې پنه کوي یو څو ورځې مخکې په قطر کې موږ رقم یو غونډه و د ژورنالیستانو سره لیکن آلتا دا رقم کوم خبره نو د سولې په اړه تاسو خبره و چې تر څو امریکایان دلته نو جګړه به وي او د امریکایانو په ضد به جنګي او که هدا اقل مهالویش د وتلو يم بیا د اوربان خبره وشي د سولې نو دا څه رقم خبره ده آیا بل په کراچۍ کې دا رقم غونډه جوړېدل څلو په دڅق سره وانه ده په دې باندې باسکو په دغه باسکو موږ سره ملګری دي هغه له نظر محمد پټپاین د سیاسي چرشنونکې زمونږ بل ملګری ده هغه له عبدالرحمن فرقانی سیاسي چرشنونکې او زمونږ درې ملګری ده هغه له حبیب الله جانبدار سیاسي چرشنونکې ستلمی شي په خاله غلي مطمئن څه دا خبر برک څه دا کراچۍ کې د طالب قومندانانو غونډه او بیا پاره کې دغه احتمال خبره چې داعش سره د مبارزې په خاطر افغان حکومت او طالبان سره اوربند کی څو ټول د خبرې چې توقع د افغان حکومت داعش سره مبارزې په خاطر طالبان سره اوربند کی یا طالبان دا کوي چې څنګه خبره ده بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د میز ګډونوالو او لیدونکو ته سلامونه زه فکر کوم چې هغه خبرونه چې اکسپریس ټریبیون ورکوي تر ډیره پوری باور په باندې نسی کېدلای هغه د پاکستان ګټه په نظر کې نسی او هر هغه څه چې د پاکستان د ګټو لپاره یا پاکستان ته امتیازات ورکوي د خبروي تر اوسه یوازې هغه نور رسنوي هم چې نه رسنۍ د دین اخلي اصلي سرچینه دی هغه وی چې موږ یعنی ژورنالیست یلته وو ژورنالیستان له موږ اصلي سرچینه به پاکستاني رسنۍ سوله کنور رسنۍ د ما ته چې بس به باندې کوم رسنۍ پاکستانی ده کچناین زین اخلم رسنۍ پاکستانی ده او اکسپریس ټریبن عموما دغه سی خبرونه ورکوي چې هغه تر اوسه پورې یعنی ک زه فکر کوم چې 15% هغه خپل سچ واقعیتونه دي هغه نه دی بیان کړي په مختلفو وختونو کې بل راځي دا چې کده سی وغونډه کیږي نو بیا نظامی کمانډانان د طالبانو ولی ګډون کې وکي چې بیا د رسنۍ راوغړي طالبان خاموش پیژنو دغه سیاسي خلک رسنو سره علاقه نه لري به نظامی قومندانان چم لا د دې لپاره کوم ژورنالیست سره په مرکه کې لیدلې چم لا فازه لا خون لیدلې کوم چم لا برادر هم لا بورجان خون لیدلې نه دغه دغه د علاقه مندي په اساس نه کیږي زړه زما دغه یو څوک خواص عمومي دي یعنی مش طالبان پیژنو د طالبانو نظامی چارواکي رسنو ته نه حاضرېږي او د ته کېدای سي د اصول دغه سي جوړ کړی وي بل دا چې زموږ معلومات دي چې د طالبانو اصلي نظامی قومندانان د افغانستان په داخل کې دي کراچۍ کې نه دي هو کدا سي اوسوک پاکستان پیدا کړی وي نه نظامی قومندانان خو کار خبره دا غزي کې به چرته چې جنگ خو زیو راځي کنه نو د یو مجلس لپاره به بیا ته ورځي بیا برسنې مر غاړي او قطر د چې خلک تلې شو کراچۍ ته تلې سیاسي دفتر دلته تم تلایسي بل سوکم تلایسي ولې نظامی سړی خو او بل دا موضوع په نظامی سړی باندې حل کیږي نه د خو د سیاسي لارې نه د رهبری شورا خبره ده یو نظامی کمانډان خپل د پریکړې صلاحیت نه لري یو د خبره په خپل ذات کې په لفظ کې دغه خبره چې طالبان دي د داعش سره د مبارزې په خاطر دې مسلې تر ازم اوربندو کې د خبره څنګه قطر کې طالبان وایي چې اچین هغه ورسواله ده چې داعش پکې وسیږي او د سیمه خلګو ول طالبان او غشتلو چې افغان حکومت وعده ورسره کړی ده خپل پوزونه راولي او اچین د تسپاری خلګو ته امو خلګو ته طالبانو ته ویل چې تاسو لسیمه خووزه
مشرانو غشتنه زینه وکړه دا عام خلکو ته سپاري یعنی الته کله چې حکومت ورسي د عام خلکو ملاتړ کوي الته به بیسونه پکې جوړ کې په اچین کې طالبانو د خلکو په غشتنه باندې زینه سیم پرې خو دلې جګړه وسوله دایش سره ډیره جګړه وسوله نور چون امنیتی مسائل دي ډیر نظم خوس اماغه خلک برته طالبانو توای چې زموږ نه اشتباه سوی ولا نو بیا بل افغان حکومت سره طالب څنګه یو ځای وربند وکړي د دایش په مقابل کې هغه څه دي چې عقل نه مني منطق نه مني دا معنا ده چې راځه ز د ملي اردو طالب توای چې راځه ز په پولیسو باندې عمله کوم تر سره همکاري وکړ وربند وکړو دا خو منطق نه مني نو دا خبره چې د فکر کوم اکسپریس ټریبن د خسشان راپورته کوي چې د خپل بازار ګرم وساتي د چون ونسوي کولایش طالبان د سولې مذاکرات ته حاضر کی دی ونسوي کولای چې نړیوالو ته وشي چې پر طالبانو باندې فشار لري دغه سی افواهات او دغه سی خبري خبري زباوري ما چې د طالبانو نظامی سړی رسنوي ته نه راسي یعنی د دواړه خبرې ته د امکان نه لري غني دواړه هم د نظامی قومندانانو غونډه په کراچۍ کې او هم د داعش سره د مبارزې په خاطر د افغان حکومت سره موقت وربند او چې وربند وکړي د افغان حکومت سره به خپل نور برخو کم کولای شي خو طالب واضح وایي چې زما ستون زه د بهرنیانو شتون د افغانستان کې تر څو چې بهرنی شتون دلته وي خو بهرنی شتون کې خو بیا که یو ډول وایي خو بیا دای شوم راځي نو امریکایانو بیل شه دي او وربند بیل شه دي کنه وربن خدا دې چې زموږ ته به جنگي خو اوس فرزند دی بل قصې ته ګورم نو چې وربن سو بیا خو به د یوسیمې د ټول افغانستان د دایښ په ټول افغانستان کې د پیوسیمه کې د خو بیا بیل مسله ده خو زه فکر کوم چې دا غسې دي چې سړی په باندې باور نشي کولای هغه دلایل یا هغه تجربو ته په کتو سره یا د طالبانو هغه عمل کړته په کدو سره سړی دغه سې اوس نشي منلای درست فرقان صاحب دغه ایکسپریس ټریبیون ورسپانه چې دا د پاکستان د ویل کیږي چې د استخبارات سره نږدې ورسپانه ده دا خبر ک رښتیا ک دروغی نو یعنی ک دروغی مې ولې دغه یو خبر تولید شي د دغه یو ورسپانه خوانه چې د پاکستان استخبارات سره ډیر نږدې ده بیا دغه خبر نور نړیوال رسنۍ هم هغه نقل کول کوي او په افغانستان کې هم د خبر نشريږي نو څلو وکول غوړي دغه خبر که دروغي هدف څه دی او یا که رښتیا وي په کراچۍ کې دغه غونډه جوړولو هدف څه کوي بسم الله الرحمن الرحیم زه په سر کې تاسو ته مطمئن صاحب جناب دار صاحب او د کابل نیوز درنو محترم لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم زه خو فکر کوم چې دا خبر به تر ډیره بریده تبلیغاتي بنول لري ک حقیقت د مسله واقع شوی وي هم تبلیغاتي بنول لري د تبلیغاتو لپاره یو خبر جوړول او لپاره د یو ذهنیت جوړول لپاره یو څو کسان دا وستل شوی دی او د جوړ شوې د دې لپاره چې څه مسائل د پاکستان او د امریکا ترمنځ داسې د اړیکو ترنګلتیا خاطر حرکت کړی دی چې بل اخره پاکستان غوړي امریکا ته یو پیغام ورسوي چې زه تر ډیره حدا کولای شم چې مثلا د ټاکومه پروژه د عايش په افغانستان کې خپل کوي د یو په مقابل کې زه خپل لاس کې یو څلرم چې هغه د یو مخنیوي په باندې وکم او بل اخره د ټا د پروژې ته یو هغه یو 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 مسج به دونه دوي بل طرف ته د روسیې او هغه ته هم یو مسج په دې شکل ورکوي نه نه دا خبره مهمه ک پاکستان غوړي چې امریکا ته پیغام ورسي یو پیغام ورکي او غدا د چې زکول شم چې دایښ پروژې ته د خطر پېښ کوم نو بیا ډېر یو مصنوعي غونډه جوړول امریکا خو استخبارات لري معلومات لري سفارتونه کنسولګریل ته فعال دي د سه یو ډېر ستی کار باندې خدا پیغام نه جوړیږي نه تولیدي نه رسول کیږي نو بیا خو برښتیا هم طالبان ته راغوښتل شوی او یو غونډه به جوړ شي نو څه فکر کوي نه زه خو تر ډیره هدا د غونډې تدویر او د دچ دایره شوی کنه د دایره شوی دوه پرابطه باندې خو زه موثق معلومات نه لرم چې د دایره شوی کنه د دایره شوی خو د مو هدف د دوه خبرې نه ده چې د سطحي خبره نه ده د یو داس خبر جوړولو لپاره چې هغه بل اخره د ما په سیاستونو باندې تاثیر پرېږدي او یا هغه ملک چې د ما سره سیاست کې لوبه کوي د یو په دریزونو باندې تاثیر پرېږدي دا ډیره مهمه خبره ده
چې یو پیغام په داس شکل باندې ورسول شي او بل اخره په شواهد مولاندې شي د پیغام رسول د پاره چې زنده دي د خلک در تر غون شوې دي او د ماده حاکمیت ستستر ګولاندې په آزادانه توګه غونډه کوي په غونډه کې د پیغام سیوی چې زبه اوربند کوم د حکومت سره د دې پاره چې داعش مقابله کې په افغانستان کې مبارزه وکم خو د دوه بل اړخ چې سړی ګوري امریکا خو به دغه نه پدې پوي کې چې پاکستان کې مراکز شته ده طالب مندانان شته ده او پاکستان اوربند نفوذ لري خدا چې دا پدیده په داس شکل باندې توظیفيږي چې بل خراب دا پیغام سیوی چې صرف د داعش مقابله کې ورسېدونه په افغانستان کې فعالیت لرم او د حکومت سره اوربند وغه کوم دا د ځان ځنګړې یو پیغام رسول دی په دوره به تبند خو زه د یو بل هغه ته نقطې ته په دوره به تبند غوړم اشاره ولرم هغه دا چې کومه د داعش په وړاندې د دې لپاره چې داعش وځپو او دلته په سیمه کې طالبان د ته حاضر شي د حکومت سره هغه وکا اوربند وکا دا یو ډیر ښه قدم نه دی په خاطر د دوه باندې چې موږ د جګړې عوامل نشو پورته کولای یعنی نورم جګړه ادامه پیدا کوي په افغانستان کې که اوربندم کوو د یو بل چا په مقابل کې د جګړې ته تیاری نیسو یا جګړې لپاره سلا پورته کوو بنان په افغانستان کې نن ورځ یعنی سول سره کوم امرستان نه کوي بنان په افغانستان کې نن ورځ داسې اقدامات ته یا داسې مسایل او ضرورت شدي چې هغه د سولې په تضمین کې مطمئن صاحب یو مهم خبره اشاره وکړه هغه دا چې آیا طالب دی حکومت باور کوي چې داعش سره مبارزه کې د سره اوربند کې ځکه طالب نه نیولې تر روسي پورې خوشاک ده لري چې قصدان د داعش مخه نه نیول کیږي نو طالب به څنګه ځلخه کې چې حکومت وو چې راځه موتا سره اوربند کوي چې داعش سره جنگیږم او طالب خوب کېدای شي د افغانستان په حکومت باندې ډیر ملاحظات لري دا جوړښت د حکومت په خپل د یو سوال وی یو ستونزه بي چې د چا سره ځکینم د چا سره خبرو حکومت څوک متا مثلا اطمینان کولای شي ډاکټر کولای شي دا درسته ده په خپل ځای باندې خو دا چې دغه شاید تبلیغاتي بڼه باندې هغه شوې دي دا یو د پیغام سوال بل اخر د دوه شاک شته دي اسه هوایي فکر کوي چې فاطمه امریکا ده اسه هوایی خبرې زنه نشم بللای چې هوایی خبر د جریدین وروتلې ده هغه نه او بل اخر شوی یو شای واقع شوی دی یو پیغام سوال دی پاره دی پاره چې پاکستان د امریکا په وړاندې خپل هغه ظاهر کا خپل په اصطلاح خپګان او یو شکل هغه ظاهر کا چې امریکا دوی ته په خپل سیاستونو کې پاینده کې د پاکستان په اړه باندې نوې د سره فکر وکا او حساب په باندې وکا حتی دا مسائل د خوازی ده چې پاکستان دوی ته هر وخت حاضر دي چې په افغانستان کې هر رنګ پروژې چې د افغانستان د امنیت اخلال د پاره د ثبات د منځولو د پاره د تطبیق کړي دي او حاضر شوی دي د پاره چې هغه واخلي پلاس کې او تطبیق کا بنان امریکا یو داس سپورټر ته پسیما کې لکه پاکستان چې داعش نړیواله پروژه ک پلان دا وی چې هغه ولول شي او هغه ګمارنه چې ترامپ کې وی هغه په ټول په دلالت کوي چې د دوه ورسته د پروژې په حالت دی یا د جګړې به بند نشي تمام منشي یو ورکه پروژه ماته راکړي زم یو څوک هم کمکاري در سره مونږ کې نو مشکل پیدا کوي شو bale ها جناب در صاحب افغان حکومت ته آیا دا که دروغی کرشته وي پر ترتیب دا غونډه شوی وي او که نوی شوی په پاکستانی مطبوعاتو کې د دغه رقم خبرې مطرح کېدل په اندغه وخت کې افغانستان حکومت هم کوم پیغام دی کنه څه ویل غواړي کنه لو یو بخوم چې خدای په نامه موږ واخ سپتا سوتا فرخانی سپتا مطمئن سپتا تخنیکی هم کارانو ته او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته سلام او احترام تاسو پیږی چې دا وروستي انکشافات دا سراغلل چې د افغانستان ډیپلوماسي بررسی په ترلاسه کړله یعنی په دې معنی چې پاکستان په یو ډول عقب نشینی کې او په یو دفاعي حالت کې او د دغه نړیوالو فشارونو له کبله او په سیمه کې د وضعیت د بدلون له کبله اوس پاکستان ممکن دی ته هڅه وکړي تاسو شرق قلب آسیا کانفرنس هم ده د افغانستان اقتصادي پرمختګونه هم دي او د منګه 15 نور گاونډیان چې دي غو خې اړیکې لمنګ سره ورځ پر ورځ نږدې مناسبات دا ټول په دې دلالت کوي چې پاکستان باید په دې کانفرنس کې زمونږ د دریز نه چا دفاع وکړل یعنی افغانستان او هند یو دریز درلود لیکن نور ګډوډول چې
څوک چې زمونږ د دریز ملاتړ خدسه به دا خبره را واخلو تنظیم وکړو چې افغانستان نړیوالو ته د کومې غوښتنې پر بنسټ مراجعه کوي د تروریزم په مقابل کې په یو صف کې درېږي افغانستان د تروریزم قرباني ده بلې نو هر هغه هیواد چې په دغه اصل باندې د افغانستان سره تفاهم لري توافق لري معنا دا ده چې هغه ستاسو ملاتړ دی نو په دغه بنسټ موږ ویلې سو چې د قلب آسیا په کانفرنس کې ټول د افغانستان د دریز ملاتړ کړی روسیه ونه کو روسیه هم په رسمي توګه وایي چې د تروریزم سره مخالفت کوي اته د ډاکټر صاحب اشرف غنی په برخود باندې انتخاب وکړو چې دا زید نو د نو روسیه خو تاسو پیږی چې په دې ورستیو کې د پاکستان سره نظامی مانوري هم تر سره کړی کل واسه په پریدو معلومه ده چې اوس فرضاً ترکیه مثلا روسیه مثلا چین د افغانستان د ریزنه په ملاتړ کې کده پاکستان د ریزنه په ملاتړ کې هغه بس په خپل پریدو لیکن په همدغه وخت کې مخکنه معلومه و چې قلب آسیا کانفرنس کې به ذکر د هند سرګندونه چې د افغانستان سرګندونه چې مخکنه معلومه و چې د ریزونه به چا څه وي په دغه وخت کې دروغ یا رښتیا دغه یو خبر رئیسل چې د یا تولیدول چې کراچۍ کې د طالبانو غونډه شوې ده رسنیو سره او پاره کې د دغه سیو احتمال خبره کې هدف یې افغانستان د سویل غړي پاکستان په دې توګه څنګه د دې فواده دا کېدلی شي چې اول دغه عیني واقعیتونه دا سيدي چې د افغانستان مخالف وسلوال د خو په تناسب ډیر تزيب سوي دي د حزب اسلامي پر اتاک سره پاکستان د ویل غړي چې عرض کوم چې ولې دوی دغه شی وایي لازم سوال ده چې پاکستان سو ویل غړي پاکستان د ویل غړي چې د دفاعي حالت کې ده د نړیوالو فشار ته او امریکای ته یو شین چراغ خودلوي نو ممکن دغه سی غونډه ممکن سوي هم وي ځکه چې اوس هغه وسلوال مخالفین د داخلي ویشنې پر بنسټ او د نظامی ضعفونو لکبله هغوی هم بل اخره د خپل سیاسي منافعو لپاره به مذاکرې ته حاضرېږي او دا ډېر احتمال سته چې موږ پراتونکو کال کې د دغه سي مذاکراتو شاهد اوسو ځکه چې به د مذاکرې نه او خصوصا ک بین الافغاني مذاکره منسره جي دام د هواد ملي ګټو سره تناسب لري او هم بل د هر لار نه لیدکیږي کته سودا وایي چې د امریکا په دې ځای کې محدود شمیر سرتیری لري نو دا خو یو څلور شپږ ډیر سوبه کتو کې اره زنه اوس پړند دلته پښتنه درې وړو تاسو نه مطرح کوم چې افغان حکومت مذاکره او مخالفین سره خبراتو ته لیوالتیا لري کنه کلری په داسې وخت کې د هبت الله په تور لس کې شمول پیشنهاد دا مرسته وکي او کنه زه اجازه راکړم تاسو یو یو نو اول خو افغان حکومت ځکه لیواله ده د رسنیو نه او د دې د اقداماتو نه ښکاری چې افغان حکومت سولې ته لومړیتوب قائل ده سوله ورته مهمه ده نو سوله خو پرته له مذاکره مفاهمه او له نظامی قوتونو له د خپل نظامی قوتونو له پیاوړتیا نه ممکن نه ده بنان د افغان حکومت په وصولو کې تلاش کړی هر اخیز کوشش کړی چې د سوله پروسه رامن سم شي او کامیاب هم شي لکه افغان حکومت چې دا خبره کړې چې ملا بیت الله دې په تولس کې شامل شي د طالبان سره خبراتو کې مرسته کوي ک دا مرسته کوي دا ځکه مرسته کوي چې با طالبان تر سیاسي نظامی فشار لاندې راوستل شي تر څو پورې دوی په خپل دریځ مجبور شي مجبور شي سولته صحیح فرقان صاحب تاسو فکر کوي دا خبره کول چې نه دا خبره خو زه په دوه فکر یم په دوه اندیم چې دا په درنګ تصریحات یا په دوه مماثل تصریحات د سولې پر اړه باندې هم هغه مرسته نشي کولای ځکه نورم د تصادم او د ټکر زمینی مرسته کوي بنان خوځي وبولس کې چې څوک شامل دی مطلب دا ده چې ته ورته ترورست انتقام اخليتي او یا جګړه یې وته کوي او دا مرسته نشي کولای خو دوی په څنګه کې اوس کوم شرایط په افغانستان کې غلي دي کنه ما مخکې د خبره چیرته وکړه خو اوس بیا کوم چې کوم شرایط په افغانستان کې غلي دي دا شای ټول خلکو ته ډیر بربند شوی دي چې کومه جګړه چې په افغانستان کې ادامه لري هغه د پردیو جګړه ده په هیڅ ډول دینی او شرعي مشروعیت دي جګړه نشي ثابت دي بنان ک دولت په دوه حکم مکلف دی چې د سولې پر اړه باندې لولتیا ولري په همدې شکل باندې طالبان په هغه طرف کې مسؤل دي چې په دې باندې فکر وکړي چې د افغانستان او د ملت دوه جنگ نه سره کوم وبسي په دې باندې بس کو بالکل په دې باندې بس کو چې دوه حکم مکلف دي دوه حکم به څو کی حکومت به څو کی طالبان به څو کی یو طرف خونه کیږي چې یو طرف مطلق انکار کوي او بل طرف هم خبرې څه کړې دي
یو خبره چې دغه د حکومت د لیوالتیا پر رابطه باندې ډیر دلته کېدای شي هغه وي هغه دا ده چې د حکومت جوړښت او میکانیزم د حکومتداري په داس شکل دی چې ډیره مرسته یې موږ سره نه کوي چې موږ د سولې طرف ته ولاړ شو. یعنی متخاصم قطبونه په دوه حکومت کې شته دي چې یو طرف مثلا دو ته زړه کوي چې د طالبانو سره سولې ته کینی میز ته کینی، بل طرف په دې هغو هغه کوي ممانعت کوي او مخالفت کوي. حزب اسلامي اراده وکړله عمدغ حکومت د ټول نیمګړتیا سره سره حزب اسلامي وکول شو چلو کی په ډیرو ستونزو بریالی شو. عمدغه تجربه موږ غواړو چې طالبان سره مطمئن سه په ملا حمد الله ک ټول لسک شامل شي دا به سولې سره مرسته وکړي او خنډ به وقته شي. او کله چې کندز کې بمبار وسو ماشومان شهیدان سول، وزیر صاحب ډیر کوشش وکړ چې توجیه کړي چې دا کار سم سوی خو بیا نه سوی کولای. که هر څومره موږ کوشش وکړو چې د ډاکټر صاحب دا خبره توجیه کو چې د طالبانو مشر د پتور لیست کې شامل سي، دا لسول سره همکاري ده، دا نو توجیه کولای او نه هم شاملولای سي. نه دا توان دی لري نه سو کور سره مني. ولی دا توان ان امریکا یې نه شاملای. امریکا واسي وای نه دا خو ډیر غټ ډاډ تاسو کوره اغه خبره چې بش کوله. یم تاسو په کوم ډاډ خبره کوي چې امریکا د پتور لیست کې نه شاملای؟ کله چې ډاکټر صاحب دا خبره وکړه روسانو اعلان وکړي چې کوم دلایل لري، دلایل خو نسته. ځکه زوم چې سوله کوم اول ته بیا بل څوک په تور لیست کې داخلو مې چې د سولې زیت خبره ده وز دوه یو نه ده. یعنی بل دا ده چې طالبان په تیرو کلونو کې وټونه دلای چې د خې ډیپلوماسي له مخې له چین سره خیاړي کې ولري، چین دا نه غواړي، خاله فرانسې سره خیاړي کې لري، هغه د ویټو حق لري د ملګرو ملتونو، هغه دا نه غواړي. امریکا په زلونو ویل دي، په وارو وارو ویل دي چې طالبان ترورستان نه دي. نو زه فکر کوم چې دغه خبره د بحث وړ نه دي چې ډیر بحث به باندې وي. نه خو موږ کله د سولې نیت باندې خبره کوو، سولې تر سوچ نیت نه وي نو کله راتلې شي په داس خبره خو نیت معلومیږي. یا ولنه دمه د مين ورسته به تاسو کوچې دوه خو نیت څنګه ده سولې تشتم کنه.